ټول هیواد کې د خپلواکۍ او سلیومې کلیزې منځنه د خپلواکۍ کلیزې په ورځ پر کابل ښار څوارلس راکټي بریدونه ترسره شول. دقیقاً ساعت 9:30 بجه یا 9:40 دقیقه بود که راکت جا برخورد کرد و از ترس از اینکه مردم باز دیگر راکت نبیه مردم دکانها را بسته کردن و فرار کردن. باز مسئولین امنیتی آمدن بررسی کردن. قطر تا د یو لوړ پوړي افغان چارواکي نه اعلان شوی سفر دغه حکومتي چارواکی له کومې نتیجې پرته بیرته کابل ته راستون شوی دی. د اټومي وسلو د کنټرول خبرې پیل کړې. دغه دوه ورځنۍ خبرې د اتریش پلازمینه ویانا کې پیل شوې دي. سلامونه، ستړي مشه. د خپلواکۍ او سلویومه کلیزه مو مبارک شه. زه محمد نسیم ستانکزی یم. ولسمشر غنی د هیواد خپلواکۍ او سلویومه کلیزه ته په درناوي په ملي دفاع وزارت کې د خپلواکۍ پر سلی د ګلونو ګډۍ کې خدا. په دغه مراسمو کې د ولسمشر د مرستیالانو سربیره د ملي مصالحې عالي شورا رئیس عبدالله عبدالله او یو شمېر نورو لوړ پوړو چارواکو هم برخه درلوده. سکال په حکومتي کچه د استقلال ورځې د نمانځنې مراسم پیکه و، خو عامو هیوادوالو دغه خپلواکۍ ورځ په شورا ولولو ونمانځله. دوی د غونډو په جوړولو سربیره ښارونو ته موټریز کاروانونه راایستلي وو او د خپلواکۍ د اتلانو، شهیدانو او غازیانو په ځانګړې توګه د ازادۍ د ګټونکي اعلیحضرت غازی امان الله خان یاد تازه کړ. له نن یو سلیاو کال وړاندې د 1298 لمریز کال د زمري په 28مه د افغانستان د وخت شاه غازی امان الله خان له انګریزانو د خپل هیواد خپلواکي اعلان کړه. ولسمشر غنی د هیواد د خپلواکۍ د یو سلو یومې کلیزې ته په درناوي د ملي دفاع وزارت په انګړ کې د خپلواکۍ پر څلي د ګلونو ګېډۍ کېښوده. په دې مراسمو کې له ولسمشر غني سره د نوموړي مرستیالانو، د ملي مصالحې عالي شورا رئیس عبدالله عبدالله، د ملي دفاع وزیر اسدالله خالد او د وسلوال پوځ لوی درستیز ستر جنرال یاسین ضیا او نورو لوړ پوړو چارواکو هم ملتیا کوله. د اسد 28مه د خپلواکۍ ورځ هر کال په ټول هیواد کې په خوښیو نمانځل کیږي. عام هیوادوال هم دغه ورځ په شور او ولولو نمانځي او د غازی امان الله خان او د هغه وخت د نورو اتلانو یاد تازه کوي. و دغه ولس شکم دی د خپل وطن سره هغه مینه ده، هغه مینه ورسره لري خپل وطن سره. که حکومت یې نیسي او که نه نیسي، موږ به لمانځو او خدای دې وکړي چې دغه د ازادۍ ورځ دغه نه بعد زموږ په وطن کې سوله او آرامي راشي او موږ په خپل امنیتي ځواکونو باندې ویاړو. د ازادۍ ورځ ده او ډیره خوندوره ورځ ده. ډیر کلیوال دوستان ملګري راغلي وو. تقریبا دلته دا اوس چې کم کم کاري مواته سو موټره دي، خو بدبختانه دولت لږ تدابیر نه دی نیولی، ځکه چې تیر کال تدابیر دولت صحیح نیولی وو. دوی وایي خوښ دي چې د خپلواکۍ ورځ نمانځي او هیله مند دي چې په راتلونکو کلونو کې دا ورځ د سولې او امن په فضا کې ونمانځي. دغه د افغانانو، د افغان امنیتي ځواکونو د وینو او د شهامت او د شهادت نتیجه ده چې موږ تر دې وحده را رسیدلي. دا تاریخي ورځ ده او د ټول افغانانو ډیره خوشحالي ورځ ده. آرام ټول ته مبارکي وایو او هر وخت د ازادي ورځ مبارکي وایو. ټول ته مبارکي وایو د ازادي ورځ. ټول ورځ د مبارکۍ ژوند غواړم.
شاه غازی امان الله خان په کال 1919 کې له انګریزي ښکېلاک څخه ازادي ترلاسه کړه چې تر ننه دا ورځ په ځانګړو مراسمو نمانځل کېږي. تیر کال له یوې خوا د ولسمشریزو ټاکنو مخه وه او له بلې خوا د دارالامان ماڼۍ پرانیسته وه. له همدې کبله د خپلواکۍ ورځ په شاندارو مراسمو سره ونمانځل شوه. سږ کال که څه هم حکومت د دغې ورځې د نمانځنې لپاره ځانګړي تدابیر نه و نیولي، خو عامو خلکو په شور او ولولو سره ونمانځله. منصور نیکمل، کابل نیوز. د خپلواکۍ له ورځې سره هم مهال پر کابل ښار 14 راکټي بریدونه ترسره شول. چارواکي وایي چې د دغو بریدونو په ترڅ کې 10 ملکي کسان ټپیان شوي چې امنیتي ځواکونه یې د پیښې په تور 2 تنه نیولي او پلټنې یې ترې پیل کړي دي. په ورته مهال عیني شاهدان وایي چې د دغو راکټي بریدونو له امله د ځینو کسانو له ټپي کېدو سربیره خلکو ته ډیر مالي زیانونه اوښتي دي. کابل خریان وایي په داسې حال کې چې د استقلال جشن د نمانځنې په هدف د کابل اکثره واټونه د خلکو پر مخ تړل شوي وو او خلکو ته د تګ راتګ اجازه نه ورکول کېده، بیا هم کابل امن نه و او پرې راکټي بریدونه وشول. په افغانستان کې د غوڅ ملاتړ ماموریت قمندان جنرال سکاټ میلر د خپلواکۍ ورځې د مبارکۍ پیغام کې د تاوتریخوالي د کموالي غوښتنه کړې ده. د افغانستان د خپلواکۍ بیرته ترلاسه کولو 101 کلیزې په سهار کابل ښار د راکټي بریدونو شاهد و. دا د کابل زړه وزیر محمد اکبر خان 15 سړک سیمه ده چې لومړی یو راکټ په دې بلاک لګیدلی او د بلاک اکثره ښیښې یې ماتې کړې دي. سیمه کې عیني شاهدان وایي چې د مرمۍ تر لګیدو وروسته اکثره خلکو خپل دوکانونه بند او په ویره کې وو چې بیا ځلي پرې بریدونه ونه شي. دقیقا ساعت 9:30 بجه یا 9:40 دقیقه بود کې راکت جا برخورد کرد و از ترس از اینکه مردم باز دیگر راکت نبیه مردم دکانها را بسته کردن و فرار کردن. باز مسئولین امنیتی آمدن بررسی کردن. با وجود قدر تدابیر امنیتی گرفته شده در ایشار راکت و راکت مردمان از هم دولت نمیتوانند که دولت سل در این وطن زندگی کنند و در این منطقه سبز که بخصوص وزیر اکبر خان است کوشش کنند نیروی امنیتی مو نگذارند که دستای بیرونی کار. تر دې ورهاخوا بل راکټ د زړو مکروریانو سیمه کې د لسم بلاک تر څنګ لګیدلی دی چې له امله یې شاوخوا 10 ارادې موټر په نسبي ډول زیانمن شوي دي. په زړو مکروریانو کې د پیښې عیني شاهدان وایي چې د مرمۍ تر لګیدو وروسته یوه پیغله نجلۍ ټپي شوه او خورا زیات مالي زیانونه خلکو ته واوښتل. موقع خوک بودم یادم ګرساز شد خیستم چشمه باز کردم که گرد خاک از اینجا آمد اوجم گرد خاک بود. ما یادم چیز زدم اول پدر رو صدا کردم، دیدم پدر من اونمو چطور دارم کن صداش کردم گفت ما جور هستم. گفت شما گفت نه بخیزه چاره دیگه میه. زانی زیان صرف یا مرمن چه هغه خپل کور کی وا خپل دلیس کی زخمی شوی ده. نور مالی زیان نه دی تقریبا ټول موټر لګی دی سر ډیر سر لګی زیان نشوی دی. زرا خو زیو چون موټر خراب شو دیگه اگر اون یک موټر وانه دسته یک چاره خورد است. کابل خاریان پر حکومت نیوکه کوي چې د خپلواکۍ ورځې په مناسبت امنیتي ځواکونو د کابل اکثره واټونه د خلکو پر مخ تړلي وو او هیچا ته یې د تګ راتګ اجازه نه ورکوله. دوی وایي سره له دې چې کابل خاریانو ډېرې ستونزې وګاللې، خو بیا هم راکټي حملې ترسره شوې. هر ځای کې میرې میګدیم رابندي انفجار انتحار به خاطر جشن استقلال از خاطر باید امنیت در تاسری د ولایت د پایتخت جای باشه. مګر ما که میبینیم یا مردم اذیت میکنن این به این خاطر نیست. حتما نتونستن، حتما دکتم در سه کلام از دی دوستای کلامای ما شما که نباشه هیچ وقت یک جای تخریب نمیشه و یک کس ناغ زخمی نمیشه. کورانه و چار وزارت وای چه پر کابل خار 14 راکیتون لگی دلی دی او لعمل ایلس کسان تپیان شوی چه ده دی بریدونو پتور دو مشکوک کسان نیول شوی دی. با تاسف که امروز از اثر پرتاب 14 فیر راکت در مناطق مسکونی که از سوی ترستان پرتاب شده بود 10 تن از هموطنهای ملکی ما در کابل مجروح شدند. په افغانستان کې د غوث ملاتړ ماموریت قمندان جنرال سکاټ میلر د خپلواکۍ ورځې د مبارکۍ پیغام کې د تاوتریخوالي د کموالي غوښتنه کړې. On behalf of Resolute Support د غوث ملاتړ ماموریت او ناتو پاستاز ولې افغانانو ته د خپلواکۍ د ورځې مبارکي وایم. دا د افغان ځواکونو د ملاتړ او همدا ډول د افغانانو لپاره ښه ورځ ده. هغه وخت چې ټول اړخونه د پام وړ تاوتریخوالی کم کړي او نظامی اړخونه د سولې لپاره سیاسي حل ځای وکړي. پر کابل ښار دغه راکټي بریدونه داسې محل تر سره کیږي
چې تر دې مخکې هم امنیتي ځواکونو د مناسبتي ورځو پر مهال ټول کابل ښار د خلکو پر مخ تړلی و، خو بیا هم ورته بریدونه ترسره شول. نن سهار د کابل ښار د څو راکېټي بریدونو شاهد و. دا بریدونه په داسې مهال کیږي چې امنیتي سرتیرو د خپلواکۍ ورځې د نمانځنې په هدف خورا جدي تدابیر نیولي و. د افغانستان حکومت له مشورتي لوی جرګې وروسته یو لوړپوړی چارواکی له طالبانو او قطري چارواکو سره د خبرو لپاره قطر ته لیږلی دی. کابل نیوز ته د رسیدلو معلوماتو په اساس د افغانستان حکومت تر بین الافغاني مذاکراتو مخکې لوړپوړی حکومتي چارواکی دوحې ته لیږلی څو له قطري چارواکو او طالبانو سره خبرې وکړي. دغه چارواکي غوښتل له قطري چارواکو سره د بین الافغاني مذاکراتو د اجنډا په اړه معلومات ترلاسه کړي او دوی ته سپارښتنه وکړي چې د موقت حکومت مسله د مذاکراتو په اجنډا کې شامل نه وي. ویل کېږي طالبانو له دغه حکومتي چارواکي سره له کتو انکار کړی دی. یاد چارواکی وروسته له دریو ورځو له دوحې څخه تش لاس بیرته کابل ته راستون شوی دی. په داسې حال کې چې ظاهرا د بندیانو خلاصون بهیر ځنډېدو له امله د سولې پروسه او بین الافغاني خبرې ځنډېدلې، خو د افغانستان حکومت له مشورتي لویې جرګې وروسته یو لوړ پوړی چارواکی له طالبانو او قطري چارواکو سره د خبرو لپاره دوحې ته لیږلی دی. کابل نیوز ته د رسیدلو معلوماتو په اساس دغه حکومتي چارواکي غوښتل له طالبانو او قطري چارواکو سره وګوري او له قطري چارواکو د بین الافغاني مذاکراتو اجنډا په اړه معلومات ترلاسه کړي او د ولسمشر غني هغه پیغام ورسره شریک کړي چې د بین الافغاني مذاکراتو په اجنډا کې به په موقت حکومت خبرې نه کیږي. ویل کېږي چې دغه حکومتي چارواکي په قطر کې درې ورځې تیرې کړي، خو طالبانو نه دي ورسره کتلي او له کومې نتیجې پرته بیرته کابل ته راستون شوی دی. د افغانستان حکومت خپل یو لوړپوړی چارواکی دوحې ته لیږلی و څو له طالبانو او قطري چارواکو سره د ولسمشر غني هغه پیغام شریک کړي چې د بین الافغاني خبرو په اجنډا کې به په موقت حکومت خبرې نه کیږي. خو دغه حکومتي چارواکي درې ورځې په قطر کې تیرې کړي، طالبانو ورسره نه دي کتلي او له کومې نتیجې پرته بیرته کابل ته راغلی دی. ټاکل شوی وه چې د 400 بندیانو د آزادولو په تړاو د مشورتي لویې جرګې تر پریکړې او ولسمشر غني فرمان صادرېدو وروسته بندیان آزاد شوی وی او د سولې بین الافغاني خبرې پیل شوی وی، خو ظاهرا لیدل کېږي چې د بندیانو آزادېدو بهیر کې ځنډ د سولې خبرې هم ځنډولې دي. قطر ته د افغانستان حکومت د لوړپوړي چارواکي د سفر په اړه د ولسمشرۍ ماڼۍ په ځانګړې توګه د افغانستان د ملي امنیت شورا دفتر په نظر اخیستلو بریالي نه شو. فرهنګي او علمي شخصیتونه وایي غازی امان الله خان د خپلواکۍ ګټلو سربیره د عصري افغانستان بنسټ ایښودونکی هم دی. د چارو شنونکي اماني دوره په هر اړخیز ډول روښانه دوره ګڼي چې د هیوادني انکشاف سربیره د قانون جوړونې بهیر پیاوړی او اقتصادي برخو کې کارنده هڅې وشوې. دوی وایي پوره 130 کاله وړاندې ځوان پرمختګ پاله شاه د فعال بهرني سیاست سربیره په علمي او اجتماعي برخه کې اغیزمن پروګرامونه عملي کړل او د هیواد د پرمختیا مزل چټک کړ. پوره 130 کاله وړاندې د همدې زمري میاشتې په 28مه نیټه په داسې حال کې له انګریزي نیواک څخه د افغانستان خپلواکي اعلان شوه چې برېتانوي استعمار نیمه نړۍ له کومې تیره کړې وه. غازی امان الله خان د هیواد آبادۍ لپاره په عمراني، اقتصادي، فرهنګي او اجتماعي برخو کې کارنده هڅې وکړې. د دارالامان ماڼۍ، وسپنې پټلۍ، اوبو بندونو جوړولو سربیرۍ پوهنې د اداري نظام برخه وګرځوله. د چارو شنونکي وایي غازی امان الله خان په کور دننه د سمونونو په لیکولو سربیره له نړۍ سره د افغانستان اړیکې د دولت په شکل رامنځته کړې او په دې برخه کې یې بنیادونه رامنځته کړه. غازی امان الله خان د افغانستان او د نړۍ سره د اقتصاد په برخه کې، د ټولنیزو جوړښتونو په برخه کې، د سیاسي ارزښتونو په برخه کې او په لویه کې د دولتونو ترمنځ د اړیکو د بیا رغونې او د دوی ترمنځ د سیاسي، اقتصادي او ټولنیزو اړیکو د پاللو لپاره بنیادونه رامنځته کړي. استقلال، سیاسي استقلال اخیستی د دې په سیوري کې باید د اقتصادي استقلال لپاره، اجتماعي استقلال لپاره، د ازادۍ لپاره، د ډیموکراسۍ لپاره باید کار وشي. که په اماني دوره کې د هیواد د آبادۍ هڅې ګړندۍ وي، له بله پلوه هغه مهال افغانستان د ګڼو سمونونو شاهد هم و.
د چارو شنونکي وای دغه محل سلو ډیر قوانین را منسته او خلک له سیاسي او اداري حقوقو برخمن شو او له دې سربیره د مطبوعاتو په برخه کې ځلانده دوره وه چې د دویم مشروطیت غورځنګ چې منشا یې د سید جمال الدین افغان افکارو د محمود طرزي په مشرۍ سر راپورته کړ. په سیستماتیک ډول په مدون ډول چې د دولت د عالي شورا چې د اوسني پارلمان حیثیت درلوده د تقنینی اسنادو چې ورته نظامنامه ویل کېده په هغه وخت کې چې اوس ورته قانون وایي د اعلیحضرت امان الله خان په وخت کې رامنځته کېږي. دقیقا لکه ستاسو پوښتنه ورته وکړه، دا قوانین له اساسي قانون شروع د ژوندانه تر مختلفو برخو قانون مطبوعات در دوره نافذ شد به نام نظامنامه مطبوعات در پهلوی از این روشنفکرایی که زاده افکار مشروط خواهان دوره امیر عبدالله خان بودن، اینا هم دوباره نسج گرفتن و کار خود شروع کردن و به شکل مدرنتر پیشرفت کردن که البته در رأس تمامی کارا محمود طرزی بود و محمود طرزی زاده افکار سید جمال الدین افغان. غازی امان الله خان د خپل واکمنۍ یولس کلنه دوره کې فعال بهرنی سیاست تعقیباوه او له نړیوالې ټولنې سره یې اړیکې رامنځته او نړۍ سره یې د اړیکو نوی فصل پرانیست. البته یک دولت جوان بود، ها دولت جوان بود و رهبرش هم جوان بود و اما وقتی میبینیم کارکردهایشان را یک سیاست خارجی فعال را دنبال میکردند، وزیر خارجه طرزی، در وظیفه یا کشورهای مختلف سفر میکردند، هدفشان حمایت جامعه بین المللی، حمایت کشورهای مختلف از حکومت شاهی افغانستان بود، از نظام جدید بود و این نه تنها که اتحاد روسیه شوروی وقت اولین کشور بود که ما رو به رسمیت شناخت، ما هم اولین کشور بودیم که دولت روسیه شوروی را به رسمیت شناختیم. د غنو پرمختیا و سره سره د ځوان پاچا زینو برنامو د هغه محال د ټولنې عینی او ذهنی شرایطو سره برابرښت نه لاره چې پر وړاندې پلان شو د سیسو سر راپورته کړ. د چیډونکو په نظر د افغانستان شرقي ولایتونه محکوم پاتې شو، خو امانی دوره د خزو لپاره روخانه دوره یادیږي او په دې دوره کې د خزو لپاره د زده کړو منظم بهیر پایل شو او د خزو لپاره لومړنۍ خبرونه هم فعالیت پایل کړ چې د دې فعالیتونو په سر کې ملکی سوریا او د محمود طرزی میرمن اسما رسمیا کارنده نقش لاره. مدیریت باندې د اسما رسمي د لومړي ځل لپاره په افغانستان کې قانون د مرییتوب لغوه شو چې په دې قانون کې ښځو او نارینهو ته ازادي او خپلواکي ورکړل شوله. په لومړي ځل باندې د افغانستان د ښځو لپاره قانون صدر شو چې ښځو او نارینه برابر او مساوي حق لري د ژوند. همدار ډول د ملکه سوریا او میرمن رسمي اسما په نوښت باندې یو د مسروطو په نامه باندې یو ښوونځی پرانستل شول. د افغانستان پر استقلال پیړۍ اوښتې ده، خو د ځوان پرمختګ پاله شاد د ویښتیا او پرمختللي هیواد ارمان لا هم تعبیر نه دی موندلی، خو ملت یې د غازي تاریخ روڼ ساتلی او د هر راغلي استعمار ملای ورماته کړی دا. هارون ناصر، کابل نیوز، کابل. بخوانه ولسمشر حامد کرزای وای د افغانستان خلک د سولې مذاکراتو د ځنډولو لپاره د هیڅ لوري بهانه نه مني. د افغانستان پخوانی ولسمشر حامد کرزی د هیواد خپلواکۍ او سولې یومې کلیزې په مناسبت اعلامیه کې ویلي چې افغانستان له کلونو راهیسې له یوې داسې خونړۍ جګړې سره لاس او ګریوان دی چې قربانیان یوازې افغانان دي. کرزای وای تر کلونو جګړو او ویجاړیو وروسته اوس افغانستان کې د سولې یو مهم فرصت رامنځته شوی چې افغانان باید په همدلۍ او وحدت سره دې برخه کې اقدام وکړي. کرزای وای افغانان د سولې مذاکراتو پر وړاندې د هیڅ کورني او بهرني لوري بهانه نه مني او یوازې بین الافغاني مذاکرات دي چې دغه ستونزه حل کولی شي. پخوانی ولسمشر وای د هیلې ته د رسیدو لپاره به په یوې پیاوړې ارادې سره افغانان د افغانستان د خپلواکۍ راتلونکي جشنونه په کامله امن فضا کې
تر سره کړي او افغانانو ته لازمه ده څو راتلونکو نسلونو ته آزاد او آباد افغانستان تسلیم کړي. حکومت د بهرنیانو مخالفت په نامه د سولې موجود فرصت ضایع کولو هڅې کوي. سیاسي احزاب او جریانونه وایي د ځینو بندیانو خوشي کېدو سره د مشورتي لویې جرګې پریکړې نه عملي کول د سولې پروسې د سبوتاژ او ځنډولو ښکاره هڅه ده. دوی وایي حکومت د امریکا ولسمشري انتخاباتو ته انتظار باسي چې ممکن د افغانستان په اړه د یاد هیواد پالیسي کې بدلون راشي او په دې وسیله به حاکم ټیم خپله دوره بشپړه کړي. د سولې له پرمختګونو با خبره کسان او طالبانو ته نږدې سرچینې بین الافغاني مذاکراتو کې د رامنځته شوي ځنډ لامل د طالب بندیانو ازادېدو بهیر درېدل لامل بولي چې حکومت یې په مختلفو پلمو ځنډوي. پرون ولسمشر غني په خپلو څرګندونو کې وویل چې د سر په قیمت به له جمهوریت او خپلې څوکۍ څخه دفاع وکړي. د څلور سوه طالب بندیانو خلاصون په تړاو د مشورتي لوی جرګې تر پریکړې وروسته د دایمي سولې او اوربند ټینګښت هیلې واقعیت ته نږدې کړې وې، خو د حکومت له لورې د بندیانو د خوشي کېدو لړۍ درول کېدو د سولې پروسه له ستونزو سره مخ کړه. سیاسي احزاب او جریانونه وایي د مشورتي لوی جرګې پریکړې نه تطبیق په دې نامه چې اووه تنه طالب بندیانو خلاصون سره فرانسه او استرالیا مخالفت لري د سولې رامنځته شوي فرصت ضایع کولو لپاره بهانه ده او اصلا حکومت د سولې لپاره سیاسي اراده نه لري. لویه جرګه په یو اواز یو غږ دا خبره وکړه چې طالب بندیان باید د خوشي شي او بین الافغاني مذاکرات دې زر تر زره پیل شي. متاسفانه اوس دغه د جرګې حکومت دا خبره کوي چې موږ د جرګه فیصله وکړي هغه خبره منو، لیکن متاسفانه اوس حکومت د بهرنی ځینې بهرنی فشارونو په نتیجه کې اصلا هغه بهانه کېدای شي چې بهرنی فشارونه اصلي خبره دا ده چې دلته سیاسي اراده متاسفانه دا یا ضعیف ده یا اصلا وجود نه لري. خو ولسمشر ولی د لوړو مصارفو سره سره د لوی جرګې پریکړه او جرګې ته د وینا پر مهال کړې ژمنه چې د اسد تر 23 به پاتې ټول څلور سوه طالب بندیان آزاد کړي نه عملي کوي. د سولې له پرمختګونو با خبره کسان وایي چې ولسمشر د خپلې 15 کلنې دورې بشپړولو په خاطر د سولې پروسې سبوتاژ کولو عمدي هڅو سره د امریکا ولسمشرۍ انتخاباتو ته انتظار باسي چې ممکن د افغانستان په اړه د امریکا تګلارې کې تغییر راشي. سولې پر اتک سره د خلکو د قدرت انتها د نو ځکه دوی په هیڅ وجه باندې نه غواړي چې دلته د سولې راشي. همدې وجه باندې د دغې زندانیان د خوشې کول دپاره مختلفې بهانې لټوي او ګوري. ټرام چې غواړي د افغانستان د سولې بهیر، یعنی څنګه چې هغه غواړي د خپل قوه افغانستان نه وباسي، کېدای شي حکومت دا هغه کوي، یعنی په دې باندې اتکا کوي چې کېدای شي ټرمپ ناکام شي په انتخاباتو کې او بیا به نوې امریکایي اداره رامنځته کېږي او هغه بیا د حکومت سره په همغږۍ هغه بیا د سولې لپاره خپل ځانګړي نور هغه لري یا برنامه نه لري. نو متاسفانه حکومت وخت وژني او دا د افغانستان په مصلحت نه ده. په ورته مهال د طالبانو د قطر سیاسي دفتر ویان د بین الافغاني مذاکراتو ځنډ لامل د پاتې 400 طالب بندیانو نه آزادول بولي چې حکومت یې عمدن نه آزادوي. بین الافغاني مذاکرات د حکومت لخوا ځنډول کیږي او علت یې دا دی چې حکومت لا هم زموږ بندیان نه دي خوشي کړي. ارګ د 400 طالب بندیانو لیست ستونزمن بولي چې له دې ډلې وطن طالب بندیانو خلاصون سره د دوو بهرنیو هیوادونو مخالفت تاییدوي، خو سپیدار ماڼۍ په دې تړاو خبرو کولو ته نه حاضریږي. د سولې بهیر د ځنډولو په تړاو اندېښنې داسې مهال دي چې ولسمشر غني پرون په خپلو څرګندونو کې وویل له خپلې څوکۍ او جمهوریت څخه به د سر په بیه دفاع کوي. نظام الدین قیصاری چې حکومت د نیولو لپاره پراخ ځمکني او هوایي عملیات ترسره کړل په یو پوځي الوتکه کې کابل ته راغلی دی. نظام الدین قیصاری چې څو میاشتې وړاندې د نیولو لپاره پراخ عملیات ترسره شول او پر مهال افغان ځواکونو او ملکي وګړو ته مرګ ژوبله هم واوښته، اوس مهال د افغان ځواکونو په الوتکه کې کابل ته راغلی دی. د نظام الدین قیصاری پر ضد په بلخ ولایت کې عملیات ترسره شول، خو نوموړی له دې عملیاتو روغ رمټ ووت او څه موده وروسته په فاریاب کې راښکاره شو. کابل ته د قیصاری د سفر په اړه ډیر معلومات نه دي خبر شوی.
په ننګرهار ولایت کې د شاه غازی امان الله خان په مزار د ګلونو د ګډې په خودلو سره د خپلواکۍ د بیرته ګټلو یو سل یو میکلیزه ونمنځل شوه. سږکال په دې ولایت کې د خپلواکۍ د ورځې لپاره چمتووالی نیول شوی و، خو د کابل په څیر ننګرهار کې هم ښار ته ټولې داخلیدونکې لارې د ولسي خلکو پر مخ تړل شوې وې او د خلکو ګډون پکې کمرنګ و. په لغمان او کونړ کې هم دغه ورځ په شاندارو مراسمو سره ونمنځل شوه او د کونړ چارواکو د شاه غازی امان الله خان د نظامی قمندان لوی خان میرزمان خان په مزار د ګلنو ګډې کې ښودله. د ننګرهار ملکی او نظامی مسؤلینو د شاه غازی امان الله خان په مزار د ګلونو د ګډې په ایښودلو سره د خپلواکۍ د یو سل یوم کلیزې نمانځل پیل کړل. مسؤلین وایي د خپلواکۍ د ورځې نمانځل د غازیانو روح ته دعا کول او راتلونکي نسلونو ته خپل تاریخ روښانه کول دي. دوی له خلکو غوښتنه وکړه چې په جوش او خوشحالیو سره دغه ورځ ونمانځي. د دې ورځې لمانځنه د غازیانو د وینو حفاظت، پالنه او ساتنه د ټول افغانستان او د افغانستان د ولس لپاره هغه ویاړونه دي چې موږ تاسو ته د غازی شاه امان الله خان لخوا. سږ کال که هم د خپلواکۍ ورځې د نمانځنې لپاره امنیتي تدابیر نیول شوي وو، خو بیا هم دغه ورځ هغسې چې پخوا نمانځل کېده ونن نمانځل شوه او ښار ته ټولې لارې تړلې وي. د ننګرهار اوسیدونکي او ولایتي شورا شکایت کوي چې د کابل په څیر ننګرهار کې هم د لارو تړل کېدو له امله له جدي ستونزو سره مخ وو. زمونږ د جلال آباد د ښار ټولې دروازې بندې شوې دي، حتی زخمیان راځي هم د هغوی په وړاندې بندې دي، مریضانو په وړاندې بندې دي، حتی د عامو خلکو په وړاندې هم بندې دي. تاسو باور کوئ چې نه پوهیږو چې دوی ځان ساتي او که ولس ساتي؟ هو، دا پروګرامونه د افغانستان د راتلونکي آینده نسلونو لپاره ډېر مفید دي چې هغه له خپل تاریخه د تیرو نسلونو د تیرو نیکونو له تاریخ نه خبر شي چې موږ نیکونه څومره کارنامې کړي او چاته یې په کوم وخت کې ماتې ورکړې ده. دغه ورځ په کونړ او لغمان ولایتونو کې هم ونمانځل شوه، خو د کونړ چارواکو بیا د شاه غازی امان الله خان د نظامی قمندان لوی خان میرزمان خان په مزار د ګلونو ګډې کې خودله او له ولسونو یې غوښتنه وکړه چې د خپلواکۍ ورځ د په خوشحالۍ او ویاړ سره ونمانځي. بل پلو په نورستان ولایت کې هم د خپلواکۍ له ورځې نمانځنه وشوه. د نورستان سیمه ییز چارواکي، امنیتي ځواکونه، مدني فعالان، قومي مشران او ښځې راغونډې شوي چې د خپلواکۍ یو سل یوم کلیزه د یوې غونډې په ترڅ کې ولمانځي. د نورستان اوسیدونکي وایي د هیواد خپلواکي په ډیرو وینو تویدو او سرخندونو د پخوانیو افغان مشرانو لخوا ګټل شوي او باید د هغوی د ارمانونو سره سمه وساتل شي. خصوصا غازی صاحب ملا خان څومره زحمتونه ایستلی دي، ورسره هغه غازیان او هغه مجاهدینو چې سرونه یې خوړلي په همدې ورځو دپاره یعنی لاس ترلاسه کړې ده. دا یو مفت نه دی راغلی، دا یو زحمت سره راغلی دی. د دې لپاره ویل دوی ارمانونه دا و چې وطن د نور سره سیال کړي او هغه ارمانونه پوره شي. متاسفانه موږ هغه څه چې باید کړي وای کېدای شي نه وي شوي، خو دا د ازادۍ ورځې دي، همدا کارونه دي چې موږ به ترغیبوي، موږ به تشویقوي تر څو دوی ارمانونو ته ورسیږو، دوی ارمانونه پوره کړو. د افغانستان د خپلواکۍ بیرته ترلاسه کولو یو سل یوم کلیزې څخه داسې مهال نمانځنه کیږي چې پر کابل سربیره ننګرهار ولایت کې چاودنې شوې دي. د ننګرهار چارواکي وایي له تېرې شپې راهیسې څلور چاودنې وشوې او د ننګرهار په شیرزادو ولسوالۍ کې په یو کور د هوان مرمۍ د لګېدو له امله یو کس وژل شوی او څلور نور زخمیان دي. د کندهار اوسیدونکو وایي چې حکومت د بهرنیانو په غوښتنه مذاکرات نه ځنډوي. کندهار کې د خپلواکۍ د یو سل یوم کلیزې په مناسبت جوړې شوې غونډه کې قومي مشرانو پر حکومت نیوکه وکړه چې د لوی جرګې پریکړې ته یې درناوی نه ده کړی او د یو سفارت په غوښتنې د سولې پروسه ځنډولې ده. له دې سره بیا د افغانستان په شمال بغلان ولایت کې هم ځوانان د خپلواکۍ ورځې په نمانځنې سره په هیواد کې د تلپاتې سولې د ټینګښت غوښتونکي شول. په کندهار ولایت کې د خپلواکۍ او سولې یوم کلیزه په شاندارو مراسمو سره ولمانځل شوه. د کندهار اوسیدونکو وایي چې حکومت باید په هیواد کې د سولې د ټینګښت لپاره دغه پروسه د بهرنیانو په غوښتنه ونه ځنډوي. دوی وایي چې حکومت دې د مشورتي لویې جرګې پریکړې ته درناوی وکړي او ژر تر ژره دې بندیان آزاد کړي. د کندهار اوسیدونکو پر حکومت نیوکه کوي چې د یو یا دوه سفارتونو په غوښتنه دغه لویه پروسه ځنډولې ده چې خلکو ته د منلو نه ده. موږ په خپل دولت زغت وو چې دا لویه جرګه جوړه کړه.
د دوه جګې خاص ومه دی اوس بیرته د دوه سفارتو په خپله باندې سوله طبیعته بیا پرېږدي هغه څه دا پوښتنه نه پېښ تیز د اسکر افغانستان ته رسمي دي ودي دلته څه وکړل کومې نه جایز کار ومه کې خلکو دلته کړي او د خپلو خلکو دفاع کوي د دغو دوه سفارتو په خپله باندې د سولې په جرام خبرې بیا ځنډي خصوصاً دا راپور کې چې دا سوره فرصت ده او سفارتونه په دې کې مداخله کوي د دې څخه په عظیمه توګه ګټه واخلو او ملي وحدت تمثیل له دې سره د افغانستان په شمال بغلان ولایت کې هم د خپلواکۍ بیرته اخیستو ورځ په تړونو او موټریزو کاروانونو په ترسره کولو سره ونمانځل شوه. د بغلان ځوانان له حکومت څخه غوښتنه کوي چې د سولې پروسه نوره ونه ځنډوي او د تلپاتې سولې لپاره د کار وکړي. شاندار مجلس یا د خپلواکۍ کلیزه کې برخه اخستو او ډېر خوشاله شو. ډېر پیاوړي ځوانان بغلان کادرونه دي نو د خپلواکۍ کلیزې مبارکي ټولو وطنوالو ته وایم. ډېر پکې مسجد چې شاندار په ولایتونو کې د افغانستان د خپلواکۍ ورځ په داسې حال کې نمانځل کیږي چې د مرکز کابل په شمول په ولایتونو کې هم د تیرو کلونو په پرتله دغه ورځ ډیره پیکه وه. د امریکا استخباراتي ادارې CIA تایید کړی چې ایران په افغانستان کې د امریکایي سرتیرو د وژلو لپاره طالبانو ته پیسې او انعامونه ورکول. د CNN تلویزیونی شبکې د راپور پر اساس د امریکا دفاع وزارت داسې یو سند ترلاسه کړی چې ایران په بګرام هوایي ډګر د برید لپاره حقاني شبکې ته پیسې او انعامونه ورکړي دي. د دې راپور پر اساس امریکایي استخباراتي ادارې په دې پوهېدي چې تهران د امریکایي سرتیرو د وژلو لپاره جنګیالیو ته پیسې ورکوي خو د ایران پر وړاندې یې له کوم مشخص اقدام ډډه کړې. تر دې مخکې پر روسیې ورته تورونه لګېدلي وو خو روسي چارواکو طالبانو ته د انعامونو ورکړې په تړاو راپورونه رد کړي دي. بیا هم سړی مشه د امریکا متحده ایالاتو او روسي چارواکو د اتریش په پلازمینه ویانا کې د اټومي وسلو د کنټرول پر موضوع د خبرو دریم پړاو پیل کړ. د نیو سټارټ په نوم د ستراتیژیکو وسلو د کنټرول د تړون چې په 2010 میلادي کال کې لاسلیک شوی او د 2020 کال په فبروري کې پای ته رسیږي برخلیک لا هم معلوم نه دی. د دغو دوه ورځنیو خبرو مشري د امریکا له اړخه د ولسمشر ځانګړی استازی مارشال بیلنګ سیلی او د روسیې له طرفه د بهرنیو چارو وزارت معین سرګی ریابکوف کوي. د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ ټینګار کوي چې چین هم دا ځل باید د غتړون برخه وګرځي خو بیجنګ وایي یوازې په هغه صورت کې د غتړون ته حاضریږي چې امریکا د خپلو اټومي وسلو د زیرمو کچه د دوی اندازې ته ټیټه کړي. درنو لیدونکو له تاسو او خپلو ټولو همکارانو په مننې زموږ د دې سات خبرونه په همدې ځای پای ته ورسېدل. تر بیا مو په بخون کې را سپارم.